बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम माय डियर स्टूडेंट्स नन में इंशाल्लाह ज़मूंग सा बल नवे टॉपिक द फर्स्ट द बायोलॉजी ना तो टॉपिक नुम दे सेलोप्सिडा ज़मूंग सा यो और ग्रुप ते द बूटो ठीक दा देसी ग्रुप ते द बूटो ची दा की वेसल्स ते वास्कुलर बंडल्स बदे किस्ते और खबदी की वजन ने जुड़ी दा नॉन स्पर्मेटोफाइटिक बूटी नोरदी बूटी दी सो दा ग्रुप ते सेलोप्सिडा नॉट अ प्लांट दिस इज अ लार्ज ग्रुप ते और ग्रुप ते نو دې مبارک کې اوس مونږ جنرال کریکټریسټیک وایو او بیا به څه مثالونه وایو نو دې د اورنۍ خبرې ته وګورئ پلانټ باډي د پلانټ باډي مقصد دا دی چې دې کې به داسې خاص روټ یا سټیم یا لیف داسې صحیح نه وي په دې کې دلته دې کې یو سټرکچر جوړېږي دا هاریزنټل یو سټیم لایک سټرکچر پروت وي په ځمکه کې داسې ځمکه کې هاریزنټل داسې پروت وي او دې سټرکچر ته مونږ وایو رایزوم او رایزوم ته وایو د دې رایزوم نه بیا لاندې سایډ ته وړه وړه سټرکچر جوړېږي وړه وړه هیر لایک سټرکچر یختو په شان وړه وړه شین تر راوځي مطلب روټ لایک سټرکچر جوړېږي نو دغه سټرکچر بیا موږ رایزاید وایو رایزاید کلیر او دا رایزاید چې کار کوي لکه څنګه چې په نورو بوټو کې زیرې څنګه کار کوي مطلب د ځمکې نه والا اوبه څه شی بل څه ابزاب کولو کې دا کار ورکوي بل د دې نه پورته چې دا کوم تنه تللی ده ٹھیک ہے دا سٹیم دی نو په دې سټیم کې بیا تاسو وګورئ دې سټیم ته مونږ وایو دا سټیم چې کوم نه دا سټیم بیا چې په باره کوم نه مونږ وایو ډایکوموټس سټیم د ډایکوموټس سټیم څه مطلب ډایکوموټس سټیم مقصد دا دی چې دا سټیم تللی نو بیا یو برانچ داسې سیده تللی او یو داسې تللی مطلب وای شان شکل جوړوي وای سي کلیر وای او دې ته مونږ فورک هم وایو څه شی ته وایو فورک زموږ سره د فزیکس په لیبارټري کې ګورو چې یو شی به موږ ته اعلانېږي د دې په شان شکل دا زموږ سره دا تنه جوړوي ټیک ده بیا په دې تنه کې په پورته راشي دلته کې پکې داسې زموږ سره سپورینجیم دی دا درې سپورینجیم په یو ځای باندې 1 2 3 ټیک ده داسې دا 1 2 3 دا درې سپورینجیم په ټیپ باندې هم کېدی شي او لیټرل سایډ باندې هم دا کېدی شي په دواړه د لغو دلته هم سایډ هم کېدی شي دی خوا او په آخري څوکه باندې هم دا څه کېدی شي ښه دې ته دا درې سپورینجیم چې راغونډ شوي دي دې ته موږ څه وایو دې ته موږ وایو سینینجیم ټیک ده دا درې سپورینجیم دي دا راغونډ شوي دي ګروپ جوړ کړي ته موږ سینینجیم وایو په دې کې بیا پورته دا ورکوټ د دې پاڼو په شان د وړوکي سټرکچر ښکاري دې ته موږ وایو انیشن څه شی انیشن دا اصل کې پاڼه نه ده د پاڼې په شان یو سټرکچر دی دې ته موږ انیشن وایو ښه دا خو د دې بوټي زموږ سره سټرکچر دا رایزاید دی د سټیم هاریزنټل سټیم ته رایزوم وایو دا سټیم چې کومه دی د پورته چې په واره تللی دی دې ته ډایکوټومس سټیم وایو ځکه چې دا داسې وای شان شکل جوړوي داسې دا نه بیا دا داسې تقسیمېږي بیا دا داسې به تقسیمېږي کلیر بیا په دې باندې زموږ سره دا سپورینجیم دی سپورینجیم د ګروپ په شکل کې دا ته موږ سینینجیم وایو درې سپورینجیم په ګروپ کې اوسېږي او دلته پکې دا د پاڼې په شان یو شیز دی چې دې ته موږ انیشن وایو دا سپوروفایټیک بوټی دی ځکه په دې باندې په دې سپورینجیم کې زه دا سپورینجیم راخلم دا سپورینجیم دی په دې سپورینجیم کې جوړېږي سپورز څه شی جوړېږي سپورز جوړېږي کلیر د پلانټ باډي وشو سپوروفایټ دا سپوروفایټ دی او په دې کې بیا رایزوم زموږ سره دا سټرکچر دی او رایزاید د دې نه دا راوتي دا روټ لایک سټرکچر دا دی اپرایټ سټیم فورک دا پورته چې کومه سټیم تللی دا فورک دی فورک د وای شان شکل جوړوي موږ فورک سټرکچر وایو سپورینجیم جدا وشو او په دې کې الټرنیشن اف جنریشن کېږي مطلب دا دی چې دیو کله سپور جوړېږي نو په سپور پسې به بیا ګیمیټ جوړوي او چې کله ګیمیټ جوړېږي په ګیمیټ څخه بیا سپور جوړوي دې ته وایي الټرنیشن اف جنریشن ښه د دې سیلوپسیډا ګروپ کې زموږ سره څه بوټي دي چې هغه ایکسټینټ دي مطلب هغه نن سبا په دنیا کې نشته ایکسټینټ مطلب چې په دې دنیا کې هغه نشته خو د هغه څه اثرات سپوزل شته دي نو په هغه کې زموږ سره دوه قسمه بوټي دي یو دی راینیا او بل دی کوکسونیا دا دوه قسمه داسې بوټي دي د سیلوپسیډا ګروپ چې دا نن سبا په دنیا کې نشته د دې لیوینګ جنرال زموږ شته مطلب چې نن سبا په دنیا کې ژوندي شته دا دی سیلوټم او بل دی میسیپیټیریس دا یو بل بوټی دی د سیلوپسیډا د ګروپ نو دا شو زموږ سره اولنې مطلب سیډ چې پکې نه دي سی بوټي اولنې ګروپ شو دا یو غټ ګروپ دی د
دې په باره کې ما تاسو ته په ډیټیل خبرې وکړې. انشاءالله بیا په نیکسټ ټاپک کې به ملاقات کېږي. تھینک یو. الله حافظ.